السلام علیکم ملګرو، ته چا موبایل والیوم سلو شوی؟ ډیر په اسانه طریقه خپل موبایل والیوم سیوا کې او د موبایل د کولاوېدو نه بچ کې، ځکه چې موبایل کولو شي بیا هغه دونه پیسې نه کوي چې موبایل څنګه کولو شي. نو د دې لپاره ډېر زبردست یو ایپ راغلی دی، هغه چې تاسو انسټال کړئ موبایل کې، نو هغه پوره طریقه تاسو ته ویډیو کې ښیم چې څنګه بیا انسټالوي او د کم ځای نه هغه والیوم به څنګه تاسو سیټنګ کوئ. هغه ټوله طریقه زه په دې ویډیو کې تاسو ته ښیم. کو ویډیو خوښه خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. راځئ موبایل سکرین طرف ته ګورم. سر دلته کې سکرین کولو شو، ټول نه مخکې بس چلو کې تاسو سیټنګ ته لاړ شئ. سیټنګ کې به تاسو دې ځای کې لیکړي بوسټ نومبیری بوسټ آن بوټ، دا به تاسو الاو کې ټیک به کې. بیا به لیکړي شو والیوم کنټرول، دا به ان ټیک دا مونږ دا به تاسو والیوم شو کوي. دا به تاسو مخکې ویډیو کو خیم چې دې س دغه دی. نو بیا دې نه پس دې نان دا کولو کې دا اٹومیټک چې تاسو څنګه دا ډاونلوډ کړئ نو دا اٹومیټک کولاویږي. بیا به ګوره زه به یک شمه دې تاسو ګوره دا والیوم دی، دا والیوم اکثر نه شو کوي. نو دا به تاسو سوچلو کې اول به سیټنګ ته لاړ شي. سیټنګ کې به بیا تاسو دا شو والیوم کنټرول باندې کلیک کړئ، تاسو ته به والیوم شو کی. ها دې نه پس بیا دا والیوم دا به فل کې دا فل کو. ګوره زه تاسو ته خپل حال اول ویډیو لګوم. ویډیو ته آواز یې څنګه دسې چچا موبایل آواز سلو دی دپاره یې ګوره څومره آواز سلو دی. دا وزالت ان کوم ګوره دا والیوم آن دی. دا به اوس موږ بوست کو نو دا به موږ فل دې ځای ته راورسو. فل به دې ځای ته رسوي. اوس ګوره والیوم ته ګوره. ها دا وګوره آوازونه تی شو. نو دا به کم ځای نه انسټالوي. اوس راځي تاسو زه ښیم دا کم یو ایپ دی. ټول نه مخکې به تاسو بیا لاړ شئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به تاسو سرچ کې والیوم بوسټر دی کې بلا شوی دی. نو ټولو کې به تاسو راشئ دا یو براوالی دا یو مکمل اوریجنل دی. دې سره والیوم تیزیږي د موبایل. د چا موبایل والیوم سلو وي نه دې سره تیزیږي. نو دا یو به تاسو انسټال کړئ او دغه سیټنګ به وکړئ نو تاسو ته به آواز مکمل تیز شي. نو که بیا یې اف کوئ نو اف کولیم شئ تاسو. دې نه پس به تاسو راشئ والیوم ته واپس بیا به دا تاسو اپ کوئ. کو دا ته آنی نو دا به دغه شانتی آنی هو و دا به تاسو چلو کړئ واپس به تاسو بیک ګورئ داسې کې دا به تاسو مکمل اپ شي. ویډیو خوښ خپل ملګرو سره لازمی شیر کړئ.